Assalamu alaikum. Program Roogh Sehat ke staso khor Hasmat Jaffar manta sara mahate bada sanga hal de khay jodi Allah pak mo roogh jodo khalara nan lagi akh ziyatu corona ham ziyata gi lagi ada no mang ta kanan lagam wakh milave ki mang ba bi ham pa de khabari kau last week mang pa de corona wani de khabari kade we os bam kau sakawal pakar di Allah pak de tol roogh jodo lari khode pak de da waba de ghaiba khatma ki دیکے روحانی او جسمانی دواړه علاج پکار دی زکه چې د داسې وبا ده چې اوس پورې د نه ویکسین دستیاب دی او نه بل علاج شته دی سوای دا چې سینه ګرمه ساتي بهر موځي ماسک لګوي په خپل کې وړا شاته ټوکړه د ادرک ساتي ادرک د کرونا وایرس چې د دشمن دی دا ریسپایریټری وایرس دی دا اول مرای تزي تاسو په مرای کې په خپل کې ادرک ذائقہ بھی نو ادرک دے دے کرونا دشمن دے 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 وائرس پاک زے کے مڑ کی بس انسان تے بچی خو کسینے تلاٹ سی نو سینہ جام سی بیڑے تکلیف دے خبر ادا دے موسم کے اس خو اسے موسم بدلے گی لگیا دا شپے یخنی شی او دے ورزے انوار سخت دے دا دمرا ڈراپ شی او دمرا دے ورزے گرمی شی چی اسے ہم بدن خوگمان وی دے سرا انسان خن محسوس آئی نو پہ دیو رزو کے منگ تا دیر وائٹامین سی پکار دی وائٹامین سی زمانگا کو آتے مدافعات زیادہ ہی اور وائٹامین سی پہ سکے دی خودی تعالیٰ قدرت تا گو رہی وچی دا کم فروٹ روان دے دا ٹول وائٹامین سی دے گریپ فروٹ وقت دے دا چوکوترا یا گل گل چے ورتا وائی دیکھ دیر زیادہ وائٹامین سی دے او دا خود فیٹی لیور ہم علاج دے بلکہ دے تا لائف فروٹ وائی خود چاہتا چی دے ضرورت تکلیف دے آگا دے دا گریپ فروٹ نہ خوری یا کڈنی تکلیف دے یا تا بلڈ پریشر دے آگوئی تک پر ڈاکٹر سارا تپوسو کی خوکا لیور بھی آگے دے پارا بلڈ پریشر دے رکھا دے فیٹی لیور دے پارا نا سوری دا چکوترا دے رکھا دا چھو تا گریپ فروٹ وائی دا گا تاسو استعمال ہوئی شات او دارچینی پوڈر خوچ بلکل پرے نگ دا وائی دا بس تاسو ایمیون سسٹم سٹرانگ ساتی ایمیونٹی موچے سٹرانگ وی نو بیا کرونا درم شی نو تاسو تب پتہ نہ لگی لکا ٹوخے زکام دا گا شان بتیر شی پہ دے رزو کی دے تم گو رہی اکثر جنا نراشی میڈم منگتا اوخایا جی منگا وزن کام شی پا دیو رزو کی وزن پروا ما کوئی خیر دے زکا چی ستاسو صحت چی خی چی تاسو قوت مدفعات زیاد وی وزن روستا لرے کئی خو پا دیو رزو کی خپل خ خوراک کوئی یخنی جوڑا وی فروٹ زیاد خورئی اگئی پناشتے کی ضرور استعمال ہوئی کزرتا مکی کی اوکا نکی کی خوراک استعمال ہوئی پا کرونا کی دے انسان خلے خوند خراب شی بلکل تریخ شی نو تا بوئی ورزی نو تا ذائقہ معلومے گی او نئے زڑتا کے گی پا دا سے وقت کے دیر ضروری دے چھتا سو پزورا پزورا خپل بدن تا خوراک چوئی چھو ورتا کمزوری نشی چھتا سو کمزوری کے گئی نا نو دستا سو قوت مدافعات بزیاد وی چھے قوت مدافعات زیاد وی نو تا سو دا بابا اسم نشی ویلے دیر آسان خبری دی خو انسان چھتا بیت خراب شی بیا خوراک تا زرن نکے گی خاص کر لیکویڈ او بو پا دے کی بتا سو فروٹ جوسیز دا غب استعمال ہوئی نن سبا انار رکھ لے دے انار خو اسے ہم خورئی انار دانے را او باسے اگے باندے مالگا و تورم رچ واچا ہوئی دیرہ مزا کئی کچا تا بلڈ پریشر تکلیف اگے دے پا مالگا نا چاہی لازمی تاسو سبا و بیگا یو انار خورئی بہترین سورس تے دے وائٹامین سی ہم او دے کہ یو دانا دے جنت وی چاہا منگتا شفا را کئی نو کتا سو دا استعمال ہوئی او ډیر ارزان هم دي نن سبا انار اوس پسې روان دي گازرې گازرې په دې موسم کې گازرو ته دوايي وایي سر نه واخله تر سینې پورې تاسو د هرې بیماری نه بخوده محفوظ ساتي دې کې وایټامین اے وی چې څنګه موږ دا استعمالو نو زمنګ لیور کې دا کنورټ شي بیټا کیراټین وی نو دا کنورټ شي وایټامین اے کې نو زمنګ سکین زمنګ سترګې زمنګ وخته زمنګ نکونه زمنګ سینا زمنګ مرای دغه هیلدی ساتي ولې چې په جمی کې د هر څه سپور شي خشکی ډیره زیاته شي او خدای پاک په جمی کې دغه شینه پیدا کوي چې کم دغه موسم مطابق او دغه بیماری مطابق فائدہ ورکړي او یاد لري چې د موسم کم ټوله نه ارزان فروټ وي هغه هغه موسم د لپاره هغه بیماری مقابله د لپاره خدای پاک را لګي دی انسان ته تاسو ته یو درود شریف خایما چې هغه کې دومره معجزه شوی دی چې چا هم ویلې دي که کرونا وي که کم بیماری وي که نم وي په ځان یې چفکوي چې خدای مې هرې بلانه محفوظ ساتي بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل علی سیدنا محمد بعدد کل داء و دواء و بارک وسلم دا درود اوزله دا درود شریف به اوزله ووایي
بیا به اوزاله الحمد ووایي اوزاله به بیا کل هوله ووایي اوزاله بیا دوباره دا درود شریف اللهم صل علی سیدنا محمد بعدد کل داء ودواء وبارک وسلم په ځانم چوف کوئ په بل هم چوف کوئ او په دین کې ګوره فاصلې نشته که تاسو څوک عزیز د لرې پروت وي او بیماري تاسو دې نام هغه ته دا ورته رسي تاسو ورته ویلی شئ الله پاک دې ټولو ته شفا ورکړي یو کال اخلو بیا تاسو سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب څنګه الحمدلله څوک چېرته نه خبرې کوئ نثار یم ضلع کورمینا جی نثار خان وایا ڈاکٹر صاحب میں تپوس کون ہوں جی تپوس میرا کال چہرہ منہ تقریباً 14-15 سال پر خود تندرست ہوں مطلب بالکل رجو اور عمر مطلب وزن خبر آواری ہو 14-15 سال تک دور کی خپل عمر تھا اگر نہ بعد بالکل کمزوری گڑے جو کمزوری شو بیماری گڑے گورا دا خبر تا سوچ دا کمے مکڑلے پدے دے یو ټکی زه پوه نه شوم چې مخکې ته ښه وې اوس بیمار شولې که تا خپل بدن ټیسټونه وکړې خپلې وینې او د میتیازې ټیسټونه وکړې ما سره خبرې وکړې نو ما ته به پته وړې چل څه دی مو ټیسټونه کړې دي که نه مکمل ته ما ته ویلی شې او بالکل مو ته دي وایا لکه کریټینین مې کړې دي یوریا مې کړې ده یورک اسید مې کړې دي او ایل ایف ټی مې کړې دي مطلب الټراساؤنډ مې کړې دي او تایرایډ مې کړې دي بس خوست بل نه اخوته تمنه کړه تا خپل مایده ټیسټ کړی دی هغه ته وای ایچ پایلوري ایچ پایلوري مې کړو تقریبا نن درې کول مخ کې ها ډبلیو پازیټیو هغه پازیټیو چې سو پر ایچ پای مرکز دی چې مرکز دې ټیک نه ته څنګه ټیک کې دی شه وټامین ډی دې سمره دی وټامین ډی ټیسټ منه اکړه بی 12 دې سمره دی بی 12 کې دې د اعصاب وي ښا اعصاب دې پاره وي دا د اعصابي تکلیف مونږ ته ښایي ستا بدن مونږ ته ښایي لکه څنګه چې مونږ اینټي بایوټیک وخورو مونږ بي 12 کم شي نو مونږ ته کمزوري محسوس کیږي نو اینټي بایوټیک مې خوړلې ځکه ډېر خولې مې خوړلې اینټي بایوټیک خو څه خوشې خونه ده زه تا ته د ایچ پای لوري علاج ښایي مخه ته ټلیفون بند کا ها څنګه چې د نثار خان اوس ټلیفون وکړو چې موږ دومره ښه صحتمند اوسېدلو اوس بیمار شو انسان د بیمار خو کله هم کېدای شي کله ښه او کله بدي او کله موږ ته صحت میلاویږي کله موږ ته بیماری راځي دغه خو د انسان سره تړلې خبرې دي او چې کوم انسان نه بیماریږي هغه خو ګناهونه هم نه راځيږي وایي نه پلان کې داسې ظالم دی چې بیماریږي نه دا هر څه خدای پاک انسان ته رستولی دي خدای روحاني او جسماني دواړه علاجونه هم خدای پاک رستولی دي ایچ پای لوري جراثیم دی ته وجه ستا په مایده کې دا جراثیم دی نو هغه دی وجه نه مایده چې دا هغه ټیک نه وي او سټیک کار نه کوي او دا موږ ته لګیږي د بهر د خوراکونو نه د ګندونو نه او دا دومره خراب شی دی دومره خراب شی دی چې د کینسر وجه معلومه نه ده چې کینسر څه وجه کیږي خو یو کاز یې یو وجه ایچ پای لوري هم ده دومره خراب شی دی او د دې نښه دا ده چې کله خېټه نرمه وي کله سخته وي ګیسیز ورکوي خولې خوند خراب وي ډکې مچازو ټایم د پته نه لګېږي انسان بې خونده وي ورسره د خېټه زموږ د بدن مرکز دی چې دا مرکز ټیک نه وي نو ته به څنګه ټیک کېدی شه خوراک خو بې سم نه هضمېږي یو وړه شانتې دماغ لو بیا راځو تاسو سره خبرې کوو